Durante de luglio. Da cosa mo poi ci Johan che te dava la ravano fatela non hai bande a chiamat quello no hanno io da cosa cuci han certo e ci dicti che ne pure quelli che dava la ma te ha dare la zona no e han mam da sta bolo era da giudu پټنګ کې روانو نه نه دې ته پوسو کو چې خان دې فاتحه کې خلک سګري هغه ودی خو ته مړي په حق دعا وکي او بیا دې مړي په بار کې یو څه خبر یو نو دې چې لاړو بیره وډیر د خان نم وړان دې دعا وکړې لاسونه په پورته کړل لاسونه په پورته کړل دعا خو شو او اوس ښه خبره کولو لو الله پاک دیو بخي اجامه دې ډېر نارام نو اصل په څنګه لو ونه چې دې به په باسان زنه نه مړه نو دغه خبره به خپل نشور وته کولې یو ما نه پته ده زنه نه و په ډېر وخت دغه نه خدای ونه خدای ولګیره مور کړی و بیا پسنګلو باندې کوم پتا ګیره نو وینا نه خزر ډیره بخته ور او بره کوي ونه وو ګیره ور خپل ور کړو په مخ نه وو پکې دی وو نو دته ار لکه اوس مثلا ا دې او درې روانو کته چې خزر لکړي ولاش پروتو نو دا غریب چې دا هډیر ارمانی نو دا ته ځان سره ورته کوي خپل په خو واسه جمله ګول نو مالا به مورا کوي نو دا دې د ان په هغه غم کې لګو دې او ثړی او کده وي مړشوا نو دا خذ له پس د مرګ چې په ځوانه کې بری دی لګ سر سنا کوي دا زنانا ټوټي مونډي ولا ترې کې نو دې اخیری دې دل نه جراو او دې وکتل وي دا کافر بچه جمړش مين اورنګ دې پله نو زمون په دې د نوبیا لاګه کې دا بیٹنی یو د څه په پټه سو کوي نه بیٹنی یو ګندپوري یو دا دا ډیر ځات خدای پاک سره ډیر ټری دي چنه فضل کړل او کوټ او دې را دوه چې تاسو په ډېر خوب بدل دی او په دې دا کوم هغه باندې غلاو غلاو وله نو دې را و په دې نه ګر چې بیا ګر دې دوه بیا په پولا کې نه تو یو خدای کې څه وېما نو بیا مې کافر کې کاندیدا دې په ما شومان مې